آیات مبارک د کلام عظیم شان او دو احادیث د جناب محمد رسول الله او سره شعر د سالک ما ستاسو په مخ کې ولوستل. دلته په دې مجلس کې زموږ یو ډېر ګران مشر استاد محترم چې هغوی په بزرگ بابا باندې مشهور دي او نوم اغېستل یې ما ته بې ادبي ښکاري، خو بیا هم د تعارف لپاره چې ده محفوظ الله مولوی صاحب دامت برکاتهم العالیه په هغې باندې یادېږي. زموږ دا بل حافظ صاحب هم ناست دین تشریف فرما دي، د پېښور نه هم هغه فیل صاحب هغوی تشریف راوړی دی. د عمر په لحاظ سره، د عمل په لحاظ سره، د علم په لحاظ سره زه یو وړوکی طالب یو ادنا طالب یمه، د دوی په مخ کې زما خبرې کول دا بې ادبي ده، خو د عربیه معقوله ده الامر فوق الادب. کله چې تاسو ته د خبرې امر وشي نو د هغې خبرې فوقیت هغه ډېر په ادب سره واخلی او د خپل وس مناسب د هغې خبرې چې تا ته دعوت وشي نو د هغې هغه خبرې هغه موضوع هغه د خلکو مخې ته کیږده. دا موضوع او دا انعقاد چې د کومې خبرې شوی دی نو مونږ تاسو ټولو ته پته ده مونږ تاسو ټولو ته دا پته لګېدلې ده چې د ربیع الاول مبارکه میاشت د هغې انعقاد شوی دی. زمونږ د علمای دیوبند اهل سنت والجماعت ته عقیده ده چې یو سړی بغیر د تحسیس نه هغه د پیغمبر سلام د ولادت با سعادت په باره کې یو مجلس جوړ کړي او دې مجلس ته مسلمانانو له دعوت ورکړي نو دا څه ابس او څه ناروا کار نه دی. زمونږ په قانون کې چې دی نو دا قائد اعظم هغه ډېر مناویږي. زمونږ په ملک کې د علامه اقبال هغه ډېر مناویږي، دا کشمیر ډېر دی، دا پلانر ډېر دی، دا ډنګر ډېر دی. خو مونږ نه په خپله چاته نږدې کېږو او نه چې دی نو اکثر عقاید هم داسې اړخ ته لاړل چې بس په کوم ځای کې یو نیک مجلس منعقد کېږي نو بس یو غټه فتوا د بدعت چې دی نو هغه په خلکو باندې جاری کوي. نو ډېر خلک هغه دا بحثونه هم نه کوي او ډېر خلک هغه د خپل محبوب جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د شان مبارک نه خبر نه وي. بیا بعض خلک وایي تاسو چې په ربیع الاول کې چې دی نو دا میلاد کوي او په تحسیس سره کوي نو دا خو بدعت دی، او په دولسم د ربیع الاول باندې نبی سلام هغه د دنیا نه تشریف وړو او په اتم یا په نهم تاریخ د ربیع الاول باندې په اتفاق سره چې دی نو د نبی سلام ولادت با سعادت دی دنیا ته شوی و. خو مشهور شوی بار ربیع الاول دی. حقیقت دا دی چې په بار ربیع الاول کې نبی سلام د دې دنیا نه تشریف وړل او په اتم یا په نهم د ربیع الاول
د اپریل میاشوا سلیوشتم تاریخ 571 هجری وا چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دنیا ته تشریف راوړی دی. په مدار جو نبوت کې مولانا عبدالحق رحم الله هغه ذکر کړی دی، په هغې کې یو حدیث راغشت دی، ګڼ احادیث راغشت دی. په یو احادیث کې حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ د نبی سلام نه تپوس کوي، محبوب اول الله تعالی څه شی پیدا کړی دی؟ نو نبی سلام ورته وی، اول ما خلق الله من نور نبیک یا جابر. اے جابر رضی الله تعالی عنہ، د ټولو نه مخکې الله تعالی ستا د محبوب نور پیدا کړی دی. اشرف علي تانوی رحم الله لیکلی دی چې الله تعالی د دنیا او د دې کائنات د پیدا کولو نه او د دې عرص نه 12,000 کاله مخکې د جناب محمد رسول الله نور مبارک دا پیدا کړو. بیا چې کله جبرائیل علیه السلام پیدا شو، نو د جبرائیل علیه السلام نه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تپوس کوي، وای جبرائیل ته مشرک کو زه مشرم. نو جبرائیل علیه السلام ورته وی، محبوبه زه چې الله پیدا کړم نو په دې مخ د ځمکه باندې هېڅ شی موجود نو. نیک محمد استاد حاجی نیک محمد صاحب فنات کې هم دغې خبرې ته اشاره وکړه. جبرائیل علیه السلام وایي چې محبوبه زه الله پیدا کړم، نو په دغه وخت کې اسم موجود نو راغلی. نبی سلام ورته وی اسم نو، وایي سبب دې قبلې طرف ته به مې یو ستوری لیدو او اویا زره کاله به دا ستوری غیب و او اویا زره کاله به دا ستوری چې دی نو زما په نظر باندې راته. نبی سلام ورته وی، وایي دا دې په خپل ژوند کې لیدلو څومره کرته دی؟ جبرائیل علیه السلام وایي دوه اویا زره کرته ما دا نور لیدلی دی. نو نبی سلام ورته وی، دا خو الله زما نور پیدا کړو، د تمام دنیا نه الله تعالی زما نور مخکې پیدا کړو. او د دې خبرې چې په قرآن د مشان کې الله تعالی په درېمه پاره کې حکم ذکر کوي، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، چې کله الله تعالی دا انسانان پیدا کړل د سرو میږو په شکل باندې، د وړو میږو په شکل باندې، د آدم علیه السلام د شهادتیو نه پیدا کړل او په یو میدان کې الله را جمع کړل او الله ته دا وعده واغشته، قال الست بربکم، الله وایي زه ستاسو رب یم که نه یم؟ نو کتابونو لیکلی دی، جلال الدین سیوطی رحم الله په حصائص کبرا کې لیکلی دی چې د ټولو نه مخکې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله په حضور کې قالوا بلا وانت ربنا، یا الله ته زموږ رب بل رب زموږ نشته. بیا د هغې نه وروستو چې کله الله تعالی د دې انسانانو نه وعده واغوښته، نو بیا الله تعالی جبرائیل علیه السلام ته وایي، وی جبرائیل علیه السلام یو وعده بل اخلم، وی یا الله بل وعده د چانه اخلي؟ وی د انبیو الله را غونډ کا، بیا الله تعالی د انبیو الله را جمع کړل، جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا دنیا ته تشریف نه دی راوړی، انبیا الله را جمع کړل او انبیو نه الله دغه وعده واغشته،
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين چستاسو نرستو دما یو پیغمبر را روان دی یو نبی را روان دی او یو شریعت راتلونکی دی نو چې تاسو کوم نبی په هغه دور کې موجود وی نو په هغه باندې به ایمان وړی ولتؤمنن به ولتنصرنه په هغه باندې به ایمان وړی او هغه سره به زما په دین کې امداد هم کوې نو دا وعده الله تعالی د انبیاو نه واغوښته بیا چې کله الله تعالی آدم علیه السلام پیدا کړو نو الله تعالی دا نور محمدي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د آدم علیه السلام په تندي کې وځلو پرشتې به راتلې د آدم علیه السلام مخې ته به ولاړې وې درود او سلام به وې او داسې مسکې مسکې کېدې به نو آدم علیه السلام د الله نه سوال کوي یا الله زما په دې وجود کې څه دي چې دا پرشتې زما نه تاویږي راتاویږي او مسکې مسکې کېږي نو الله تعالی ورته وایي آدم علیه السلام دا زما د محبوب نور دی دا ستا په اولاد کې یو پیغمبر را روان دی د ټولو نه وروستو دا د هغه نور ستا په تندې کې ځلیږي نو آدم علیه السلام د الله نه سوال کوي چې الله دا زما د هغه بچي نور دی او دا زمونږ نه وروستو را روان دی بس یو پیرزم انت حتا نو آدم علیہ السلام وی خدای دانو چه ده دا زما دا وجود خکتا ایسی تراکوس کا چه زم دا دی نور ملاقات کو نو اللہ تعالی دا آدم علیہ السلام دی قطع کتے دی نکتا دا جناب محمد رسول اللہ اگا نور مبارک راکوس کو آدم علیہ السلام بلگیو په هغې باندې به درود پاک وي د مانځه ټایم دی علما مشایخ به نور راځي ما خو صرف د موقع مناسبت دغه څو خبرې وکړې خو دا یو خبره کومه چې دا نن ستاسو په دې مجلس کې دا کم مجلس انعقاد شوی دی نو دا ډېر د خیر او د برکت والا انعقاد دی و در طول کلی مسلمانان تو زمان دا خواست چی پده که شراکتو کی او پده بانده خوشحالی خکاره کی زکا کل چی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دنیا تا تشریف روڑو نو دا آب الحب یا و بین دوا صویبه نمیو اگر آقل آب الحب توی خبر خونه وی دسنا وی استاد آقی مر رو دا عبدالله سیب دوی اوشو چې دا خبره ورته وکړه نو ابي لهب ورته دا دوه ګوتې داسې وښودولې انی اتقتو کې ته ما د هغه په خوشحالۍ کې ازاده کړې ابي لهب چې کله مړ شو او کله خښ شو د پن مپن وشو نو د شپې چا په خوب کې ولیده سو ورځې پس وایي په قبر کې د څه حال دی وی په قبر کې د هر اړخ نه چې دی نو اور دی لمبې دي د هر اړخ نه راباندې چې دی نو عذاب دی خو چې کله د ګل ورځ او د ګل شپه راشي نو ما د الله عذاب هم اوچت کړي او زما د دوو ګوتو کې الله چینې پیدا کړي د اوبو هغه ما د خولې ته نیولي نو ما ته تنده او لوګه هم نه لګي او عذاب هم راباندې د ګل په ورځ او د ګل په شپه باندې نه تپوس یې تو کوي د دې سبب څه دی وایي د دې سبب دا دی چې زما د مړ ورور د عبدالله زوی چې کله وشو نو د هغه په خوشحالۍ کې ما صویبې ته چې دی نو دا دوه ګوتې خوځولې وې چې ته ما د ده په زیرو کې ازاده کړې نو په هغه باندې مې خوشحالي کړې ده د هغه خوشحالۍ په سبب کې الله تعالی ما باندې دا عذاب چې دی نو لرګی او دغه ورځ او شپه په ما باندې خشته تېرېږي هغه کافر چې الله ورته په قرآن کې ویلي تبت یدا ابي لهب و تب
دا ابل حبت دوار اللہ سنما سیسلما پا محبوب گزار کرے دے الویا واقعات وقت لگ دے نو دا قرآن کافر دے خوشت پا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ولادت پاندے خوشحالی کرے دا نو اللہ دا آغا نو دا گل پاوز دا گل پشپا دا قبر عذاب پوتا کئی نو مونگو تاسو کچھتا پا دی مجلس کی شرک شو پا دی کسی دی نو نو پا پرمان ماستر سے باندے چاس احسان شتا نو دا دی علماء حضرات باندے چاس نقصان شتا دی حدول دا دی نحبر دی طول زندگی پا دی کی وقب کرے دا خود دی حبر اغشان و فضلت و تمعلوم دی دکر اغلی بیاد اغی ناس دی